نوروز منگل سے پرون استاد جوان یو ډیره مهم ورځ و. یو طرف تک تاسو نړیوال جام وګټه، تا ډیره ښه لوبه وکړه، د افغانستان ملي بیرغونه رپېدل. خو ما وکتل تک په هغه سټېډیم کې هلته چې کوم خلک ناست و، ډېرو خلکو سترګو کې لوښ کې ولیدل، ډېر خلک خپه و، ځکه چې تا هغه سړی وې، تا هغه کلاړي وې، هغه چې تا په افغانستان کې د کرکټ بنیاد ایښی، ته په خپله څه احساس وې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. یقینا په اول کې تاسو ته او تاسو شمشاد تلویزیون کارکوونکو کتونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. یقینا چې یو ستره فیصله وه زما دپاره، ځکه کرکټ کې دوه ټریلز وي. یو چې کله ته ټیم ته راځې، او دا خو ما کتلي چې څومره مشکل و، خو د تلګ سوچ ما نه و کړی. نو یقینا چې کرکټ چې دی هغه همیشه نوی کیږي او انسان زړیږي. خو الحمدلله چې ما څومره کرکټ کړی دی د افغانستان کیریر، نو زه فخر پرې کوم او ډېر خوښ یم. هغه سم کړی دی چې نړیوال رضا دي، افغانان رضا دي، آی سی سی رضا ده. نو یو پلیر چې کله رزین اخلي هغه په خپلو کړو باندې فخر کوي، نو زه ویاړم. او یو داسې هیواد لوبډلې مشر پاتې شوی یم، یا د هغې لوبغاړی پاتې شوی یم چې هغه ډېر تکلیفونه هغې خلکو ګاللي وو، خوشحالي نه وه، غمونه دردونه وو، مهاجرت ژوند و، بیا خپل هیواد ته راځي، هلته لوبې کوي او دی په هغه لوبو کې یو مقام ته رسیږي. نو هغه ته د وطن احساس کوي چې وطن څه شته وایي، خلک څه شته وایي. نو ډېر ډېر داسې نوې نوې خاطرې موږ زندګۍ کې راغلې. کله چې زه تلم، نو ما دومره سوچ نه و کړی چې یاره دومره به زه خفه کېږم او زما مینوال به دومره خفه کېږي. زه کله کله په ژوندو مړی وم چې خلکو به سوشل میډیا کې کامنټس کړی و چې نوروز استعفا وکړه، کامنټس اخ نو صرف ان لله و ان الیه راجعون بنو، خو نور ویلو چې دا ولې داسې وشوه. نو ماته یو ټیم کې ژوندی مړی ښکاره شو، دا د دوی د مینه وه. یقینا چې دوی مونږ ډېر ځورولي یو، ډېر بدرد مسی لیکلي دي او ډېره مینه مره کړې ده. هغه بدرد هغه د دوی مینه وه، ځکه چې زمونږ نه د دوی امیدونه وو، زمونږ نه تمه وه چې یاره دوی خوشحالي راوړي. خو چې کله به مونږ خوشحالۍ کې ناکام راوړو، دوی به بدرد وې. نو مونږ به هغوی مینډ کوله نه، خفه کېدو به نه، ځکه مونږ به وې چې دا د قصدنه نه کوي، دا د زړه نه کوي، او دا یو خوشحالي به هغه وکړي چې ولې داسې ونه شوه. خو برحال زه په خپل کړو باندې ډېر فخر کوم، او چې مجبور شوم دیتا نوی ځوانان راځي، کرکټ تیز شو او په کار دی چې تیز کرکټ لپاره ینګسټر ځوان انرژي وي او هغه منځ ته راشي، مخې ته راشي، او چیلنج شته ماشاءالله. او د ځوانانو امید دا لرو، نوي ځوانانو نه چې زموږ د کومه لاره مو ته برابره کړې ده، دوی دا لا ښه جوړه کړي هغو نورو ځوانانو ته. نو دا یو دا زما د کرکټ کیریر او دا وجه وه چې زه کرکټ نه لاړم. پرې دور د کیریر کې ستا چې کوم دی دا دوره لوبه چې تا وکړې، تا داسې کوم کار کول غوښتل چې هغه دې ونه شو کړې؟ زه به دا ووایم چې صرف یو هدف چې هغه ما نه پاتې شو، رښتیا هم چې هغه ټیسټ نیشن وو چې مونږ څنګه وکولی شو چې زه ټیسټ کیپ واخلم په سر کېدم. نو الحمدلله الحمدلله ون ډی او ډی آیز او ټی ټوینټی دا مې وکړه، په دې باندې فخر کوم. خو بهرحال ټیسټ کرکټ چې دی هغه مونږ نه پاتې شوی دی. امید شته که زه په پلینګ 11 کې نه ومه، نو ټیم سره به ومه، هیز ا کوچ، هیز ا سلیکټر، هیز ا یو چې زما نه کرکټ بورډ څه ریکوایرمنټ کوي، څه غوښتنه کوي، زه ورته آماده ومه. نو امید شته چې دغه ارمان که فیلډ کې نه وي، فیلډ نه بهر وي، چې پوره شي. او دغه یو ارمان مونږ نه پاتې شوی دی په کرکټ کې. نور الحمدلله داسې کوم ارمان نه و چې مونږ پاتې شوی. په راتلونکي وخت کې څه پلانونه دي کرکټ په اړه، د خپل ژوند په حواله، چېرته به ژوند کوي، په افغانستان کې، په هر څه؟ کله چې ما د کرکټ نه ریزاین وکړو، نو کرکټ بورډ چې ما باندې یو درون پیټه کې خو چې هغه چیف سلیکشن دی، او یقینا چې دا یو ډیره ستره فیصله ده او ډیر مشکل دی، ځکه چې افغانستان کې ټیلنټ زیات دی. نو په ټیلنټ کې څوارلس کسه، پنځلس کسه روباسل، دا نو ځان ته یو تکلیف لري، ځان ته یو سوچ لري. نو انشاءالله آمادګي مو ورته نیولې ده، ورته نیسو، به پلان سره به ځو. او زموږ د ډسپلین د چیف سلیکشن کمیټې درې خوبیانې چا به یو ډسپلین، اور ډېر امپورټنټ دی، پلیر سره باید ډسپلین وي، فټنس ډېر مهم دی،
روسو کارکردګي د پرفارمنس ده د دې درې مرحلو نه چې څوک پاس شو اب ان شاء الله زموږ په فیلډ کې وي زموږ سره په ټیم کې وي او یانګستر ته زموږ دا وایي چې دوی باید ډیسپلین ډیر خیال وساتي او د پرفارمنس یا د فټنس ډیر خیال وساتي نو کولای شي چې هغه ښه کرکټو کې او یو یو د ښه هیواد او د ښه یو یو نمایندګي وکړي تاسو دلته کې بلا ډیر افغان ملي تجارتي تاسو ډیر وګدلو لوګو پیندل شل کال لوګو دی دلته کې بلا ډیر افغان ملي تجارتي زګور مچ غي هغه مر مرستي هغه مر ډاډ ګیرنه هغه مر تاون نه تاسو رنه کوي څنګه چې پکار دي غي کولی شي کدا سی وګورنه غي کولی شي عام افغانان خو تاسو ګوري چې افغانستان ملي بیرغونو سره وی او چرچکی وی هي او په هر کیسه مینا او احترام تاسو درکړل ته د ستمه لري د افغان ملي تجارتي دلته په یوهي کې چې مشي تاسو سره کیسه مبستي یره یقینا ماشاءالله ډیر خخ ملي تجارتان لرو خو زه بیا هم په خپل وار د دوی نه ډیره زیات مننه کوم دا نه چې نه دی کړی ډیر څه کولای شي خو چې کومې کړی دي هغه نه موږ ډیره زیات مننه ته کوو یقینا چې دا غي وخت مطابق نو دا ډیر څه اوس کرکټ ډیر شو وسایل زیات ضرورت لري ملي تجارتان ته پکار دي چې کرکټ بورس سره تماس کې شي دوی خپل فنډ ریزنګ وکړي او همدغه سه دوی لیگ چې کوم شپږیزه شروع کیږي داسې ډومېسټیک کیږي هغه کې خپل حصے واخلي څنګه چې پی سی ایل کیږي آی پی ایل کیږي بی پی ایل کیږي دغه سه لیگونه جوړ شي نو ځوانانو ته کرکټ زیات ملويږي او ځوانانو ته پیسې ملويږي او کله چې پیسې ملو شو لوبغاړي ته ټیلنټ زیات راوځي او د ملک کرکټ چې د اپتره کیږي نو دغه توقعات دي چې دوی باید کایې خلک زیاتو کی نو کرکټ به نور په مخ روان شي اوس خو ته دا وایې چې هغه کم دو غاړه او چې کتا په کتیر تا به جزو برته په شان کرکټ کوم ته په شان پیټینګ کوم یار ته په شان کلیاري جوړ سم زما خو په کلیاران کې دوه غاړي خو خو چې زه خپل بیټسمن ما زما خو خې دو سچن تندولکر او په بالي کې مې وسیم اکرم له زیات خو خې دو نو یقینا چې وسیم اکرم سره خو زمې لوشم یا تندولکر مې نه لیدلې نو کله چې دا ریټایر کېدو نو زه ډیر داسې افغانې زهار مې کولو چې داسې ورځ راغله چې دوی د کرکټ نه لري کیږي نو نن داسې ورځ راغله چې زه د کرکټ نه ځم نو دا سلسله دا روانه ده نو نو ما غوښتل چې داسې یو لوبغاړی شم لکه سچن تندولکر کوم داسې خوګه خاطر لري د کرکټ پرې پینځل لسکاله لوبغاړی سره ډیر خوګه خاطر لري خه خاطر مغه دا چې کوم امید مو چې موږ څنګه انټرنیشنل ټیم سره لوبې وکړو هغه په 2013 کال کې موږ په سپورت سيټي کې چې موږ کوالیفای کړ 2013 ورلد کپ کې بیا د هندستان سره لوبه وشو همدغه سره ساوث افریقا سره لوبه وشو هغه زما د ژوندۍ بیسټ میچونه او خبره زیوي او زما د خوخه لوبغاړي هم سپورت سيټي وزکه دنه موږ لري خې خاطرې وړې دي او زما کرکټ کیریر هم په دې کې ختم شو نو او ختم په داسې شته چې ارلین تم پکې شروع کې چې د ګروند نن وتمه ارلین د پکې فائنل کې ماتي ورکړه او کله چې د ګروند نو زمو فائنل کې ورته ماتي ورکو نو دا زما یادګار شو او زه به همیشه دا مې سکوم د شمشان نړیوال ټلویزیون په شری په ټوله نړۍ کې افغانان ګوري سپیران ډیر مننه ته کوم ټول افغانانو نه یقینا چې په سخت ورځو کې او په مشکل وختونو کې موږ تشویق کړی یو دوی موږ ته دواګانې کړې دي او د دوی د دواګانو تشویقولو وجه دا چې موږ د مقام تر رسیدلې یو او همیشه د همدغه سیمو خپل دواګانو کې یا ساتي ډیر مننه تاسو کور ودان مهرباني تصویر په دې سره